مرګرو کو څوک د ویډیو کې ایډیټنګ کول واړي که نه دا ډېر زبردست شپ چې زه په خپله باندې استعمال کوم. داسې کار به وکړي چې پلی سټور ته به لاړ شي, پلی سټور کې به ورکړي وی این, دا د وی این ویډیو ایډیټنګ دا مرګر دی در دا به ووهي. صحیح شوله مرګرو, دا ما انسټال کړی دی که نه, دا به انسټال کړي بیا به دا ووهي, اوپن به ووهي. صحیح شو مرګرو را واخېستم مرګرو, دا دی ها مرګرو, د پلس ته نشان تاسو ته ښکاري دا ای دا به ووهي, بیا به د نیو پروجیکټ به ووهي که نه, دا کینچي دا نشان به ووهي. صحیح ده, مثال په طور دی کې تاسو سره مثال کومې ویډیو لکه مثال خور په دی کې دا ویډیو کوم که نه, مرګرو په دې کې ما دا ویډیو وکړله. صحیح شوله, اوس په دې کې مثال داسې وګورو تا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ګرانو راشئ نن. صحیح شو مرګرو, دلته بیا د کینچې دا نشان بوخې. السلام علیکم ګرانو, دا دوی دا کینچې دا نشان به دوی وخې. صحیح شوله, مثال په توګه اوس په دې کې زه د دې ځای نه دا کټ کومه, دې ځای نه دونه به راولې که نه, دغه د ما کټ ګورو ته اوس. او چې اتفاعي فعل کړی اصل کې بار درته ایس پای پیلی کلیو کنه بورا دوسا دا کنچه دا نشان بی بیا گو خی مرگو دا دونه زی استاز دنه دا خوخ پده که ٹیک شلا اصلا چه دا ویڈیو دا مرگر گوری خوپا پی نشوی ای دا ما ڈیڈیٹ کرده دی جنه. صحیح شلا ای دا ڈیڈیٹ ہے دا ڈیڈیٹ تا نشان دا گو خی کنه اس دا گوری ها. السلام علیکم ورحمت اللہ گران وراشه نن یو کرو اصل کی بار درفی اتفاع لکرن بیا با دن نسو ای مرگو رو ڈاریک دی دا غزینه کٹ شا خا. مثال په طور ستاسو په دې باندې نوم جانلی لیکي نو بیا به د ټی دا نشان ووهي ای دا نه بوږي دا یې مرګوري دا چې کوم دی که نه دا لیکل دي دا یې مثال په طور دې کې دې لیکم اونلی پوښتو. صحیح شو مرګرو, دا وشوله مرګرو, تاسو اوس وایي چې مرګي دا په دې ویډیو باندې نه ښکاري یاره, دې له زه رنګ بدلوم نو رنګ بدل دا دی دا رنګ بوله بدل کې یا په دې پسې زه شاته سه لګوم. مثال په طور دا رنګونه دي ښکته دی دا ټول نه دا رنګونه شو ښه دا بره چې کنه مرګرو دا ګوره ورته دا به ډبل شو سه چې دې خبره شي لږه اوس ته ګوره دینې اوس ته داسې جنه ورته سره ټیک شو لږه بیا به بیا یس په ګوره اوکې. صحیح شو مرګرو, دا ما دلته ولګو ټیک شو لږه مرګرو یا دا وړوکی کوي غټوي اسونه مثال تاسو خپل خوښ دی که نه, مثال دا ما دونه پرېښو ده بیا دې تاسو ته ویي چې موشن لا چې څنګه لکه راځي که نه دا موشن دې کې دا به ووهي بیا مثال دې تاسو څنګه خوښ دی ګوره جر دینې مرګرو دا دغه شان کې ګوره ده اوس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, بدا دغه شان نه کوي مرګرو ګوره ده اوس. مثال تاسو ویي چې زه پرې ټول ویډیو باندې دا نوم خورو منه لکه دا به دې چې داسې ونیسي داسې به بوجې دې چې ګوره راغس. صحیح شو ای اوس ته ګوره مرګرو, تاسو ویل چې یاره زه اوس مثال په طور زه پیسې بل څه ورکوم که نه, لیکل مثال تصویر پیسې ورکوم یا تصویر پہ یاد کړه که نه, زه دا به ووهي تصویر به ووهي ټیک شوله ای دا ویډیو شوله ای دا پټو به پکې ووهي. مثال په طور کې بس دې کې ما مثال دا تصویر په دې کې ما ورکړه. صحیح شوله مرګو به دا تصویر داسې اوس بیا ستاسو خپله خوښه رکه غټوي که وړوکي کوي لکه مثال په توګه دی کې ما دا دونه کوي. صحیح شوله, دا تصویر تیجه پورې شو تیجه پورې نوم شو ای ګوره دا اوس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, تیجه پورې نوم شو که نه, اوس په دې جنه بس تصویر شروع شو ای مثال په توګه تاسو ویل چې یاره دا تصویر چې هسې لږ غوندې کې معمولي غوندې ښکاري یا ټول دا تصویر صحیح نه ښکاري بیا به داسې کار وکړي داسې به راشي دې ته ګوره ښه داسې به راشي مرګرو دا لیکلي دا دی دا بلینډنګ کې لیکلي دا به ووهي. صحیح شوله, اوس ته ګوره ورته ای معمولي غوندې بیا ښکاري که ستاسو خپله خوښه ده ای ینې دا به ووهي. مثال دې کې بیا دا ګوره ای دا رنګونه منګونه غوندې بدلي که نه, مثال دا دومره شو ما پرېښودو که نه ښه ای دکه بیا راغې. صحیح شوله مرګرو, تاسو اوس وایي چې مثال په طور په دې کې زه ګانه لګوم که نه, دلته به دا ګانې د نشان به دا به ووهي بیا به دا ووهي. مثال په طور په دې کې زه دا لګوم دا مې پوه لګه دا به ووهي دا چوز به ووهي
دا چې ستاسو خپل د کوم ځای مثال په توګه د غانې آواز خوښي هغه ځای ته به داسې لاړ شئ وګورئ ده ښه بس دا زما خوښ شو ملګرو دي جبور صحیح شوله دا مدونه وخه یا سو پسې وخم مرګرو که تاسو وایئ چې یاره د ده د آواز یم پکې او دا ګانا د رباب ته آواز یم پکې ګانا نو بیا به داسې کار وکړئ چې د ده آواز به ته غولو کې وګورئ درس ښه اس پہ مرغرو در باپ تو آواز پہ تیز دینا بیا بتا سی وہ ہے اور دا آپشن بو وہ ہے اس سے بورے خا تب بھی کم کے اس سے بورے خا مرغرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ گران اور راشی نن یو کرو اصل کی بار طرف ہے اتفا لکھ رہے ہیں بیا بدن نظر رکھے اتفا غینے اے بیا با دا آواز پہ لوگوں نے کم نہیں کرنا تے جب لوگوں نے آواز رہے ہیں بورے دوس صحیح شو مرګرو په دې باندې پوه شولې ښه اوس داسې کار وکړه مرګرو چې مثال دېږي اوس دېږي ډېر شي پنځونه دي که یار اېکه مثال ښه چې تاسو ویډیو تیزوئ که نه لکه مثال پته تاسو وایي چېره دا ویډیو ما دلته کې دیزه پورې دا ویډیو زه تیزو ما دی جان دلته کټ کټ کې چېره نشان به وښه دي جان ودی بیا بیا تیزیږي ګوره تا دیزه لا بیا د سپیډ دا نشان به وښه مرګرو ښه هر څه کې دا کلمې یہ دا بدا سے برا کیا گورے ہو دخا جی دیزے لڑا جی دا بتی جی گی بے گورے دخا مر گرو یہ تیش شاہ اس ویچی جارہ انزی بینگ سو تو یہ سٹائل والا ہے یہ دا بدا سے خطر ہو رہے بے دل دا بیا سلو شی مکمل لکا نہیں دا بیا یس پکو ہے اس تا گورے مر گرو ہاں دینه مرګرو دا به دا ځه پروشه ته شولې په دې باندې پوه شولې مړ خاصانه په څه بس کاوه به ها مثال په توګه دا تاسو هم تاسو ګران او کوم ویډیو پکې جوړاوه څه کیسه مو ویډیو پکې جوړاوه بدی کی جوړیږي څه کیسه مو راوي رنگونه پکې بدلیږي هر څه پکې کیږي ها ډېر خولې په څه دا ما غوړې وخت نه زه په خپل باندې استعمالومه تاسو ته مدیره باندې کوم مګه تاسو استعمالوي کنه بس مرګرو دا کوي دی دا به مرګرو دا به ایکسپورٹ بکو ہے صحیح سے دارا راستا بس مزہ بہت سیو کی ہمار گرو سلام علیکم